الله الرحمن الرحيم فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. عزت من داوردونكو سورة آل عمران ادريمي تي پوري يوش پيتا نمبر آيات نمو تلواتو کو حدیث مخ کی آیتونو کی اللہ رب العزت بحث دی نصاراو دی نجران سر چکم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کڑو و دی آغ نصاراو دی شبہاتو جو بنا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ویر کو ہر کل چی آگے و دی بوندی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام آغا دعوت قبول نکو نو اوز دی دین بعد دعوت ویلکی مباہلے طرف تا مباہلہ سشی وی مباہلہ سشی تیلے شی مباہلہ دی تیلے شی ہر کلا دی ایو حکم پا برا کے دے حق و باطل دے فریقین و پمینس کی اختلاف پیداشی یو کاس خبر کئی او بلچ دین و آغی تا باطل یئی دوڑا آغا متفق کی جنا پیوا خبر باندی او دے دلائلو نا آغا جگاڑا خاتم نشی تو بیادی اغینا بعد دو طریقہ اختیاروان پکار دا اٹھول بو رجامشی و آغی بو ایوا یعنی دواو کی کمیو کاس دوا بودسی کی چی سوک پا دی حکم کی پا دی خبرہ کی پا باطل باندیوی پا غلط باندیوی پا آغی باندی دی دی اللہ دی طرفنا وبال او حلاکت او عذاب وی یا اللہ دی طرفنا دی پا آغی باندی لعنت وی دو کسانو جگاڑا دا بحث و مباحثا وشوا خبر وشوی یو بلتا دلائل چی دینو آغا ویر کرده شو بیا خبرانا ختمی جی نو اوز دی دا دوڑا فریق رجامشی خلاستی ویچت کی اللہ پا دی که چی سوک پناہا کا بانده دی اللہ پاغی بانده دی تا لعنت وی دی تا مباہلہ یه شی لعنت مانا دا یعنی دی رحمتنا لرکیدن و دی رحمتنا لرکیدن دا چی دن نو دا قهر و عذاب تا نشتو کیدن دا نو مانا داشوا پا درویزغن بانده دی حلاکت او تبایی او لعنت وی نو بس کم سڑای چه پا آغی که درویزغن وی نو آبو ای آغی آغی ایساب چه دینو بس آبو آغی تب برابری جی آبو پا آغی بانده یا نی بس پورا کی جی پا آغی بانده با اللہ بیا عذاب رسیم نو دی تیلشی مباہلا نو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دغا وفد چکم دی نجران نرغلو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سر بحث و مباحثہ کا دی سال صلاة و سلام پر بورا کی و بیا ہم دی اغینا باوجود آغ خالگو خبرانا مانا نو دی مباحلی دعوت چی دی نو آغا اغیتا ورکڑا لیشو نو مطلب دو دی چی سوک اتو سر جگاڑا کی او ایمو پیغمبر اللہ فرمائی عیسیٰ علیہ السلام پر بورا کی پانس دی دینا چی آغا پویم شو دلائلم ورتمیلو شو ہارا خبرہ آگے تا ورور سیدھا بیاوم اتو سر جگاڑا کئی خبرہ نمانی نو تا آگے تا دی مباہلے دعوت ویرکا ورطوے چھے بس روشے تو سے روشے وہ اخپل زمن چی دی آگا رہو گوڑے تو سے
او مسجدانو مجبورو شو خپل زمان توسه خپل شزر او غړې مجبو خپل شزر او غړو او بیا چې دانو بیا بو الله تعجز یو کو نو او بو غړو دې الله لعنت په درویز غنو باندې کوم چې درویز غن دي هغه باندې دې الله رب العزت لعنت وی نو دې ته لشي مباهله خدا چې دانو دا پیغمبر علی صلوات و سلام چې دانو دا هغه ته دعوت ورکو بارا لاغه خدام را چی دی په دې باندې پویو چې موږ په نه حق باندې یو نو دې تاغه ته یریدونه نو الله فرمای فمن حاجک فیه نو سوک چې تا سره جګړه کوي فیه په بار د عیسی علیه صلوات و سلام کی نو فیه نه مطلب د عیسی علیه صلوات و سلام یعنی د هغه عبدیت او دی آغی نبوت او رسالت پا بارا که دو خالگی چنا آغا بنده نو او دیو یا پیغمبر نو یا نور یعنی شکوک و شبهات پیدا که نو آغا خالگ و من حاجک نسوک چی تاثر جگڑ کئی فیه پا بارا دی سال سلات و سلام کی من بعد ما جاک من العلم وروس تو دا آغین چراغ لے دے تا تا علم پا ذریعہ دا قرآن سرا دیکھ چھے قرآن نصو بیتا شوی دا عیسیٰ علیہ صلات و سلام ابن اللہ یعنی دے اللہ زوے او الہ ندے بلکہ آغا یو بندہ دے آغا یو بشر دے آغا چھ دینو آغا یو رسول دے دا خبر خصو بیتا شوی دا دینا بعدم چھ سکنا منی فقل ورطا اویو پیغمبر تعالو راشے تعالو یعنی بس دعوت ویر کون دے آگئے تا چھ روشے ندعو ابناءنا ارا ابلو منگ زامن اخپل و ابناءکم او زامن ستاسو اس تو سے روشے او دے آگئے نا بات چھ دے نو مجھا اخپل اولاد را غوڑو تو سے راو غوڑے اولاد چھ دے غازرت اڈیر نیجدو بھی امین او پا محبت کی او انسان دے تکلیف دے زینا دی اولاد دی بچکونو کوشش کئی نو دی آغه حاضرون داس مقام دی مباهله تا دا دلالت کی پا دیر یقین کولو دی انسان پا خپل مقصد باندی زچی اولاد را غوڑم زچی یعنی زمن را غوڑم زرو سما نون را غوڑم مطلب دوزه چی زب اپ آغه باندی یعنی اسی خبر اکاما که زتر ویزغانیم نو پا دی لعنت وی نو زخو یقین دی موتا چی زی یعنی رشته ایما ندعو ابناءنا راؤ بالو مونگ زامن اخپل و ابناءکم او زامن ستاسو و نساءنا و نساءکم او زنان اخپل او زنان ستاسو دو عام ده یعنی شزو تا و لونو تا دو ٹھولو تا شامل ده زمانو پس انسان ده اخپل لونو ده شزو افوزات هم دیر ضروری گرنی و ده اغی حضیروان هم دلیل ده مضبوط یقین کولو پا خپلا مدعا بونده و انفسنا و انفسکم او ملگری اخپلا او ملگری استاسو روشه بس دو طول بای وزیت رجام شو ام نبتیل بیاب عجزی اکڑو فنجعل نوب غارو لعنت اللہ لعنت دالا تعالی علی الكاذبین پدروغ و ینکو بانده بس بیا بو یعنی چې دا ټول لجام شي نو بیا بو داسې یعنی وداو او ټول په جام سره کوم یعنی په مشک کې درویز غندي نو په هغه باندې دي لعنت وي نو دې ته لشي مباهله مباهله اوس هم په دې وخت کې هم جایز ده دلیل دې دی ابن عباس رضی الله تعالی عنهما او دې بل سړی په منځ کې څه جګړه پیدا شوه نو ابن عباس هغه مباهله ته دعوت ورکړو و بیا دو آیات چې دینو آغا وی وی ولو سونه هم وی چت کو و حجر اسود تی هم مخ چی دینو آغا و گرزولو نو دی واجنا اوس هم پا دی واقع چی دینو آغا مباهله چی دینو آغا یعنی جویز دا این هذا لهو القصص الحق دو تاقید ده یعنی ما قبل بیان سرا او پاغه باندې چې ده نو هغه تفریح دی نتیجې په ما قبل باندې ده نو دې کې یعنی مزید تاکید ده
Inna hadha yaqinan da lahu al qasasul haqq wa makha bayan haqq te. The Quran, hukumi khabari ji mujhoki da bilkul haqq te. Wa ma min ilahin illa Allah. Aunishta hissuk haqdar da bandage siwa da Allah ta'ala na. Bandage haqdari bodat like sirf or sirf. Yak yo Allah de. Wa inna Allah lahu al-azizul hakim. Aw yaqinan Allah ta'ala qama khazur war hikmatun wala de. Fa in tawallaw ukachiri duyuma khugar zawalu fa inna Allah nu yaqinan Allah ta'ala alimum bil mufsidin. عالم دے پوئی دے پا فساد کا ان کو باندی فَإِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِالْمُفْسِدِينَ حدی کی ذکر دے عذاب اگا سبب آغا ذکر کی دے آغا فساد دے علم دے اللہ تعالیٰ پا افساد دے دے باندی تاکین آیا دا دے عذاب بیرکوانونا دا مفسدین دی تو فساد کا ان کی دی نو اللہ رب العزت بودے تا عذاب بیرکی قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ تَعَالَوْا إِلَىٰ كَلِمَةٍ سَوَاءٍ بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ ہر کلا چی مخ کی مباہلہ ذکر شوا نو اس ذکر کی دعوت دیدے آغا خالص توحید طرف تروشے بس اسی خبر تروشے چی پاغے بندی یعنی موجہ توسی چی دینو آغا موجہ توسی پر منس کی چی دینو آغا خبر آپ اب روبارا دا غی طرف تروشے نو قل یا اہل الكتاب دا خطاب دے نصارا ہوتا ذکر چی تیر شوے کلام ہم ادے سرا خطابو و ابن کثیر رحمت اللہ علیہ ذکر کردی کہ دو عام دے ٹھولو اہل کتابو تا چی یہود و نصارا دی و آغا سوک چی دیدے پشانوی صابعین و دیدے امت والا یعنی ٹھولو تا چی دینو آغا دو دعوت تے قل يا اهل الكتاب تورتوا يا پیغمبر يا اهل الكتاب اے کتاب والا تعالوا راشه الى كلمه داس کلمی تسوائم بيننا وبينكم اے برابر دزم استاد پمنس کی سوائم بیننا و بینکم یعنی مجھ اتوسی شیرون و مشیرون طول پا دی کی بروبار شریکیو یادا جی توسی پا دین و کتاب کی اشتاد ہے وی مجھ پا دین کی ہم اشتاد ہے کہ آغا یعنی مسئلہ دی توحید دا نو آغی طرف تا یعنی دیتا دعوت ویرکون دا نو روش آغی کلمی طرف تا کہ سوائم بیننا و بینکم کہ برابر دا زمون گا استاس و پمینس کی اللہ نعبد الا اللہ اگر کم خبر دا اللہ نعبد الا اللہ کہ بندگی بنکو مگر دیو اللہ کیوں اللہ بندگی بکو نو دا خبر ہے یعنی مجھ پا کی تو بنو کی مجھ پا دین کی تو سپا دین کی اچھے دینو دا تو دا مشترک تا دا خبر ہے وَلَا نُشْرِكَ بِهِ شَيْئًا او شَرِكَ بَنَ جُنَو دَا غَسَرَ حِسِّز حِسِّ یوسیس چی دینو آغا بو یا غِسَرَ شَرِكَ نَجُنَو نو دو پورا اللہ نعبد الا اللہ دا رد شرک فی العبادات تے دکا نصارا دی عیسیٰ و دی مریم علیہ السلام عبادات کی نو کہ اللہ نے لوا بے بلچا عبادات نکو وَلَا نُشْرِكَ بِهِ شَيْئًا دا رد شرک دے مطلقاً یعنی مطلق اللہ سربو ہیس یوسیس چی دینو آغا نشریکو وَلَا يَتَّخِذَ بَعْضُنَا بَعْضًا او نَبْنِ سِ بَعْضِ زَمُنْ بَعْضُ لَرَبَ عَرْبَابًا خُدَایًا اختیار من دی شری جڑا ونو یعنی کہ اللہ نئی لواسنگی چی اللہ حکم منن پکور دا نو دا سی بو یعنی مجھ بل سک نجڑو چی اغیبوں بس مثلاً کا راہبون دی یا چی دی نو اغی مولیون دی چی اغا گاڑ واڑ یہود و نصراو والا دی بس کم سیزون چی دخ کا مولیون در تا حلال کی بس آغا تو سے حلال گانے کم چی آہا نانا دا سی بنا کوئے
وګوره چې الله رب العزت کوم سیز حلال کړی ده کوم حرام کړی ده نو د الله تعالی باندې رتبه او مرتبه چې ده نو هغه به پیرانو مولایانو او راهبانو ته به نه ویر کوو ولا یتخذ بعضنا او نه به نیسي بعضنا بعض زمونږ بعضن بعضو لره خدایان من دون الله سوا د الله تعالی نه څنګه چې الله حکم منن پکور ده داسې به نه کوو چې ګنې یاره بل څوک موږ ځان ته داسې منتخب کړو چې لکه د الله غو د هغې به خبره آرې ومنو نه حق او باطل به ګورو فإن تولوا نو کچېرې دوی مخ واړولو فقولوا شهدوا نو تاسو ووایئ چې گواه شئ بأننا مسلمون چې یقینا موږ خو مسلمانان یو یعنی کچېرې دې مخ وګرځئ د موافقت کولو نه په عقیده د توحید کې اوسې سره دا عقیده نه مني نو تاسې انصاف وکړي چې موږ د پاره شهادت وکړي په اسلام باندې خو تاسې کافر یې نو په دې کې تعریض دی په کفر او شرک د هغې باندې په وخت د مخ ګرځولو کې لفظ مسلمون دا دلالت کوي په دې خبره باندې چې دا دعوت د اسلام دعوت دی او هغه دین د ټولو انبیاو دی د دې وجې نه په حدیث د مسلم کې راغلی دي نبی اکرم صلی الله علیه وسلم هر قیل بچو ته چیټې لیکلي وه نو په هغې کې لیکلي وو چې انی ادعوک بدعاه الی الاسلام یعنی زه تو ته دعوت در کوم هغه دعوت چې هغه یعنی اسلام دی اسلام طرف ته زه تو ته دعوت در کوم دا آیات ورته لیکلی وو لیکن هغه دنیا غوره کړه په اخرت باندې نو به هر حال دا چې دی نو دا د دعوت یوه طریقه چې ده نو هغه الله رب العزت ذکر کړه چې خپل دعوت اوس هغې ته وکړي يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم پدی کی دیده دویم خباست ذکر کی کہ آغا نسبت دی یهود و دی نصارا و دی ابراهیم علیہ الصلات والسلام یهودیت و نصرانیت تا یعنی آغے سبی آغے داوی چکنی ابراهیم علیہ السلام چی دینو آغا هم یا یهودی و یا چی دینو آغا نصرانی و او دغه سی په دې کې یعنی د ته دعوت ویر کوون دي د پورا د منکی دنی د دې داوې نه په دروي غو سره یعنی د کومه دعوت کوي نو حاصل او خلاصا د دې آیات او د دې رد داده د تورات او انجیل چې د ابراهیم علیه الصلات والسلام نه ډېر وروسته نازل شوی دی په هغه کې ذکر د یهودیت او نصرانیت نشته بلکې ذکر د اسلام دی نو آغا یهودیت او نصرانیت چې تاسو د تورات او انجیل د نزول نه وروسته ایجاد کړی دی د هغې نسبت کوون خو ابراهیم علیه السلام ته دا څه دي دا درویغ دي یا اهل الکتاب اے اهل کتاب اے کتاب والاو لم تحاجون ولی جګړه کوي تاسو فی ابراهیم په باره د ابراهیم علیه السلام کې یعنی توسی یعنی دا جگاڑا که بغیر دلیلنا وما انزلت توراتو او نده نازل کنه شوی تورات والانجیل او انجیل الا من بعدی مگر ورستو داغنا مورخونی لکلی دی پا منز دی ابراهیم علیہ السلام او موسیٰ علیہ السلام او عیسیٰ علیہ السلام کی دوازر کولا یا یوزر چپاک سوا دیرش کولا فرقو فرق شو نو ذکر اللہ فرمائی وما انزلت توراتو او ند نازل کرے شو تورات والانجیل او انجیل الا من بعدی مگر ورستو داغنا اخو یعنی ورستو نازل شوی دی افلا تعقلون آیتاسو چی عقل نلرے عقل در کی نشتا اس یعنی پدی نپوی جدا خو سرگان دا خبر دا توسی یعنی دی ابراهیم علیہ الصلات والسلام په بارا کې دعا کوي چې يهودي یا نصرانی اخو یې تورات او انجیل دا غرس تور غلی دا کتابونه ها انتم هؤلاء حاججتم فی ما لکم به علم دو هم رد دی هغه په هغه دعوی باندې ها انتم خبردار تاسو هؤلاء اے دغا کسانو حاججتم جگڑک اے تاسو فی مالکم
آغی خبر کی جی تاسو لارا بیہی پاغی باندی علم علم شتا دے. یعنی دیکھی اللہ رب العزت دغی خالق تا مخاطب دے تو آغا کسونو تو سی پا آغا خبر کی جگڑا کہے چی تو سی تا پاغی باندی علم شتا نو فلیمتو حاج جوننو ولی جگڑا کہے تاسو فی ما لیس لکم بیہی علم آغی خبروں کی چنیشت تاسو لر پاغی باندی سا علم. نو گرا فیما لیس لکم بیہی علم نو پہلا چکم نے فیما لکم بین کی توست آغی پا برا کی علم شتا دے مراد دی دینا دین دی آغی دے دے پا کتبونو کی ذکر شوے دے و دے پا آغی باندی علم لری پا آغی کی حال دی عیسیٰ علیہ السلام ہم داخل دے و دے دے آغی نے انکور کی و پا آغی کی جگڑ گئی یا مراد دے دینا حال و صفات دے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی جی دے کتابونو کی ذکر دی و دے دے آغی نے انکور کی و فیما لیس لکم بہ علم مراد دے دینا حال دے ابراہیم علیہ السلام دے کہ دے دعویٰ کولا چی آغا یہودی یا نصرانی ہو نو دا خو بالکل بے علم و بے دلیل جگڑ دا و پدی کی ترقی دا دے دے پا قباحتونو کی دے پا غلط و عددونو کی یعنی پا معلوم خبرہ کی جگڑ کون دا غلط کور دے لیکن پا غیر معلوم خبرہ کی جگڑ کون اخو دیر غلط کور دے ذکر اللہ فرمائی ہا انتم خبردار تاسو ہا اولائی اغا کسانو ہا جج تم جگڑ کے تاسو فیما لکم بیہ علمون آخی خبرہ کی جتا سونا را پاغی باندی علم شتا دے اسے پوئی پیوا خبرہ بیتو سے جگڑا کرے علمتو حاج جونن ولی جگڑا کرے تاسو فی ما لیس لکم آخی خبرو باندی جنیشتا تاسو لرا پی علم پاغی باندی اس علم واللہ یعلم وانتم لا تعلمون واللہ تعالی علم لردار سیز وانتم لا تعلمون او تاسو علم نلر پارسیز تو تاکید دے دے عدم علم علم در سر نشتا دے علم نشتا براد ابراہیم علیہ السلام کی دے سر او آسی چی دینو دے جگاڑی کی ما کان ابراہیم یہودیا دو تفصیل دے دے واللہ یعلمو انا مخی ذکر شو کنا واللہ یعلمو وانتم لا تعلمون اللہ چی دینو علم لذی دی آر یو سیز دو تفسیر دے دے واللہ یعلمو پا براد ابراہیم علیہ السلام کی وہ صفو رد دے پا دعوی دی یہود و نصاراو باندی پا براد ابراہیم علیہ السلام کی ما کان ابراہیم نو ابراہیم علیہ السلام یہودی یعنی یہودی ولا نصرانی او نصرانی ولیکن کانا او لیکن وہ ابراہیم علیہ السلام حنیفا پوخ موحد مسلما پورا تابدار حنیفا پوخ مضبوطو توحید کی جدین و آغا لکو و آغا پا توحید کی جدین و آغا مضبوط وہ وما کان من المشرکین او نو ابراہیم علیہ السلام دا مشرکان دا ڈلینا ان اول الناس بی ابراہیم للذین اتبعو دو ہم رد پا یہود و نصاراو باندی پا طریقہ دی نتیجے سرا مخ کی دری آیتونو نا معلوم شوا یعنی ہر کل چی دین دی ابراہیم علیہ السلام یہودیت او نصرانیت نو نو یہود و نصاراو تا حق نشتا ابراہیم علیہ السلام و سلام تا چیدین و آغا اخپل نسبت کی ان اول الناس یقینا حق دار دا خلقنا بے ابراہیم پا نسبت کولو دا ابراہیم علیہ السلام تا للذین ضرور اغ کسان دی تبعوه چی تابداری دا اغ کڑی دا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تا پکور دے چی نسبت سوک کئی پکور دے چی آغا خالق ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تا نسبت کی چی چا تابداری کری دے ابراہیم علیہ السلام عام دے زمانے دے ابراہیم علیہ السلام زمانے دے موسیٰ عیسیٰ و زمانے دے فطرت تا
چې تابعداری د ابراهیم علیه الصلوات والسلام کړي دا خبره منلی دا احکامات د ابراهیم علیه السلام منلی دي ا زیات حقدار ده چې هغه دعا وکړي د ابراهیم علیه الصلوات والسلام یې دي نو ان اول الناس یقینا حقدار د خلقنا به ابراهیم په نسبت کولو ابراهیم علیه السلام تا للذین ضرور هغه کسان دي اتبعو چې تابعداری دا هغه کړي دا وَهَذَا النَّبِيُّ أَوْ دَا نَبِدِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَوْ هَغَكَ سَانْچِ مَانِ رَوَلِدِ وَهَذَا النَّبِيُّ وَالَّذِينَ آمَنُوا دا تخصیص تے بعد التعمیم او پا دیکھیں کہ شرافت و رتبہ دے اخری پیغمبر او دے اغیر دے امت یعنی گوشے توسی امت رتبہ پا کی ذکر دا چاہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تابعداری کړي آ حق دور دے چاغا نسبت کئ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام دا او بیا دو پیغمبر هغه کسان چې چا ایمان راوړل والله هو تعالی ولی المؤمنین خاص دوست د مؤمنانو دے نو ولی په معنا د مددگار او د دوست ایمان والا او د په نصرت او توفیق او اکرام سره المؤمنین کی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چی دانو آغا اول داخل دے بیا دے غین آباد نور چی کم یعنی اولیاء اللہ دی غی طولو اللہ ملگر دے سوک چی دے اللہ منون دی ودد طائفت من اہل الكتاب دے آیات کی دے بل خباست ذکر کی یعنی مخ کی دعویٰ ابراہیم علیہ السلام یہودی یا نصرانیوں کی خالق گمراہ کئی دو تاسی پہ سورہ بقرہ آئیو سل انم نمبر کی ان تیر شوی دیالتا مطلب داو چی پہ اعتراضانو اسولونو دی نبی اکریم صلی اللہ علیہ وسلم سر دے خالق مرتد کون غوڑی چی کنی خالق ای دین نا ووڑی دیسے کہ ام ادغی یو بل قباحت ذکر کی ود طائفت غواری وڈل من اہلی کتاب دا کتاب والاونا یعنی کتابو کی چیدانو آغا نکورا کتابیان جی کم دی یعنی جی کم آغا عمال نکی سغوڑی لو یضلونکم جی گمراکنی تاسو لرا وما یضلونا و نگمراکی دوی الا انفسهم مگر زانونا اخپل وما یشعرون او دوی نپویگی نو دے غوڑی جی تو سے گمراکی گمراہ مطلب مرتد کون یا گمراہ کون دے لارے نہ دوڑو تا چھ دے نو آغا دو شامل دے نو اللہ فرمائی دے اخپل زنو نہ چھ دی نو آغا گمراہ کئی برا اخپلا نہ منی دین او دے پیغمبر تابدن نہ کئی او کوشش دے غلط و لارو کئی نہ دے چھ دی نو دے اخپلا گمراہ دی یا اہل الكتاب لم تکفرون بآیات اللہ دیکھ بل خباست تے دے ذکر شوے دے او دعوت ذکر کئی پا طریقہ دے زورنی ویر کوانے سرا یا اہل الكتاب اے اہل کتابو اے کتاب والاو لم تکفرون ولی کفر کوی تاسو بی آیات اللہ آیاتنو دا اللہ تعالی مراد دے دینا تورات و انجیل دے و کفر نا مراد دادے چی پاغی کی ذکر ہو چی ابراہیم علیہ السلام عنیف مسلم ہو دین حق ہو دین اسلام دے و دا آخری نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پا برا کی زیری و دا آغی صفات ہو و دے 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 ٹھولو خبرو نا انکور کی نو دا کفر دے پا تورات و انجیل بندے اگر چی دے یای چی موج دا کتابو نا منو دا کفر کی چی خبروں نے انکار کی یا اہل الکتاب اے کتاب والاو لم تکفرون بی آیات اللہ ولی کفر کوی تاسو پایاتنو دا اللہ تعالی وانتم تشہدون او حال دا چی تاسو علم لرے مراد دی شہادت نا علم دے پا تورات و انجیل بندی دا حق ہے صحیح دے یا اہل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل پدی کی بل خباست ادے ذکر شوے دے او بیا دعوت پا طریقہ دی زورہ نے سر ذکر کئی
یا اہل الكتاب اے کتاب والاو لم تلبسون الحق بالباطل ولی گڑ وڑ کوئے تاسو الحق حق لر پخلق باندی بالباطل پا باطل شبات سرا نویلی دا مکس کرے حق و باطل اثرگان کے خالق تبیعی چھتا اسے مکس اپ کرے پا دیکھیں تاسو حق لرا وانتم تعلمون و تاسو علم لرے یعنی تو سی پوئے جا پا حق و باطل باندی سبب دی شہادت دی تورات و انجیل سرا شہادت سبب دی پورا دی علم تو دی واجنا اول آیات کی تشہدون و پا دی کی چی دین و اغاد تعلمونی ذکر کرے دیں وقالت طائفت من اہل الكتاب دی آیات کی دیدے شپگم خباست و بل غلط عادت ذکر کی اللہ رب العزت کہ آغا دی اخپل و ملگرو اسلامی قبول کرو دی مرتد کولو ای پورا حیلا دی منافقت جوڑولو دا یعنی منافقت کی سو آغا دو چی دیکی یعنی وی ڈالی چی کمی اہل کتابو آغی یعنی دا خبر ہو کچی را بس اس ایمان سرگاند کے پا آغی سیز باندی چا آغا نوزیل شوی دے پا مسلمانانو باندی یعنی پا قرآنو پا پیغمبر باندی تو اسی پا جب باندی وی چی موجا ایمان روڑ دے ای ریز پا سرینے ٹیم کی یعنی پا ریز پا اول وقت کی پا بیا چی دینو آغا پا آخری وقت کی سچالو کی بیتن انکارو کی تو دو خالق چی دی تو اسی ہوئی نی گنیا رو گورا تو دی یہود و علماء خود دے خود پویو نو دے ایمان روڑو پا پیغمبر او پا قرآن چی ایمان روڑو نو کد دین صحیح وے نو دو بو یعنی اس بیا بو ایمان روڑی و ما شام تا دے بے چی وی چی یرا دو سیس چی دے نو دو غلط تے نو چی نور خالق یوی نو ما غیب اوم یعنی متاثر چی و غیب ہوئی چی یرا واقعی دو دین چی دے دو غلط تے زکر چی دو یہود و دو علیمانو چی سبیا دین روڑو نو ما شامی واپس اخپل دین تراوشتو نو جوڑی دو دین غلطو نو نور خالق بوم متاثر چی وقالت طائفتنا اوئی ڈلی من اہل الكتاب دا کتاب والاونا اخپلو کشیرانو تیوی آمینو باللذی ایمان خکارکڑ پاغی سیز انزل علی اللذین جنازل کڑ شوی دے پاغی کسانو باندی آمنو چی ایمان را وڑے دے مراد دینا قرآن دے طول یا بعض احکام دے آگی لکہ کعبی تا مخ کول پا منچ کی زین کرشیوی دی مخ کی دوائی میسی پورے کی پا آگے پاندی پا اول وقت کی چی دے انو آگا ایمان روڑے زوال نمخ کی او بیا چا چلو کے وکفرو آخرہو او کفر اکڑے پا آخر دورس کی پا آخر دے آگے چی دے مزدگار دے بس مزدگار دے بیا چی دے انو آگا دین دے آگے پرے دے ویلی چا چل دے لعلہم یرجعون دے دا پارا جی دوی مومنان واپس جی کفر تا دو خالق دو چی کم چا ایمان روڑے دا ام روڑی اے بوی چی کنی یرا بس دا دین چی دے نو دا غیلاتو نو دا غا وہ سبب ہو گردی وَلَا تُؤْمِنُوا إِلَّا لِمَن تَبِعَ دِينَكُمْ دی آیات کی دے بل خباست ذکر کی کہ آغا وسیعت کون دی پا دین باطل سرا سرا دی زد او حسد نا بغض او انادم پکی دے او دی غلط و خبر وصیت کی وَلَا تُؤْمِنُوا او خبرم امن دی چا اِلَّا لِمَن تَبِعَ دِينَكُمْ مَگر دَا اغی چا جِ تَابِدَارِ كَي دَ دِن ستاسو یعنی توسی دے خبر جدانو آغا ما منے سوک کی یعنی توسی دین تابداری نکی نو توسی ام یا آغی خبر جدانو آغا ما یا آغی خبر جدانو آغا ذہن تا و آغی خبر عمل کی جدانو آغا توسی ہم ما روالے وَلَا تُؤْمِنُوا إِلَّا لِمَن تَبِعَ دِينَكُمْ او خبر ممن دیچا الا مگر لمن تَبِعَ دِينَكُمْ دا اغی چا چه تابداری کئی دا دن ستاسو برا بوی آگے منے چھے بس کم خالا یعنی توسی دین تابداری کئی توسی دین چھے دے نو آغا منی
نو بس اغه خبره چې دانو اغا توسي منی او چې سوکي توسي نه منی توسي غیم ما منی قل ورتو يا پیغمبر ان الهدى يقينا صحيح هدايت هدى الله اخو هدايت دين د الله تعالى دے صحيح دين چې کوم دے چې اغا یعنی هدايت پاغه سره بنه دمونو ته ملويږي هدايت دي الله طرف نه ده او چې هدايت دي الله په قبضه کې ده یا الله په دین کې ده نو بس چې آسوک په هدايت باندې قائم وګوري نو آچ ده نو بل څوک بیا نشي اړولې قل ان الهدى ورته وایو پیغمبر یقینا صحیح هدايت خد الله هدايت دین د الله تعالی ده ای اوتا آیا ورکی دیشی احدن بلچا تا مثل ما اوتی تم پشان دا اغی چی تاسو تا در کڑے شوے دے او یحاجوکم عند ربکم یا بدوی جگڑ اکڑی تاسو سر پنیز درب ستاسو دے چی دینو دے وہ سکی دے وہ بیا یعنی اتو سے رب پبورا کی چی دینو آغا وہ بے دے بے کسما کسم جگڑے کی قل ان الفضل بيد الله ورتو او پیغمبر یقینا فضل پلاس دا الله تعالی کی دے یؤتیه من یشاء ور کئی دا فضل وچا تے جو غاڑی والله واسع علیم اللہ تعالی فراخ فضل والا دے عالم دے پارسیز باندی یختص برحمته من یشاء دوهم یعنی داخل دے پا جواب دے یہودیانو کی قل الفضل نمورات علم دی دین و توفیق دی عمل دی حق تے نعمتو ندی و دی رحمت نمورات رسالت وہی دا نو اللہ فرمائی یختص برحمتی خاص کئی پر رحمت اخبل سرمی شا اچات جو واری بس چچا بوندی اللہ رب العزت اخبل رحمت کون رحم کونو غوری بس پا آگے بوندی رحمو کی واللہ ذو الفضل العظیم او اللہ تعالی خاوند فضل لوی دے لوی فضل والا دے اللہ رب العزت چی دے نو اگے فضل او دے آگے اگر رحمتون جی دینو اگا دے لوی دی وَمِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ مَنْ إِنْ تَأْمَنْهُ بِقِنْطَارِ دی آیات کی دے بل خباست ذکر کئی پا مخ کی آیات کی دے خباست ذکر کرو پا دین کی اس دے خیانت ذکر کئی پا مولونو کی پا مولونو کی ام چی دینو آغا خائن دی خیانتگر دی او پا دی آیات کی دے دوا کسمون ذکر کئی یو قسم امانت دار و دویم قسم چې دینو آغا خیانتگر دی و بین اهل الكتاب او باز دے لکتابنا من آغا سوکتی ان تأمنو کچرتا امانت ورکڑی آغلا بقنطار لوی خزانا یو ادیہی الیک در بکڑی آغا تاتا نو دو سرینا قسم دے آغا خالق دی تو لویا خزون آگے تاویر کا مراد دی قنطار نا دیر مول دے یعنی پا دیر مول کی آگے امانت داری کئی نو لج مول کی خوب پا طریقہ دے اولا سرا آگے امانت دگر وی نو سرین آگا دی چی آگا یعنی امانت گر دی دا سم بگشتا دے وَمِنْهُمْ مَوْ بَعْزِ دَدُوِنَ مَنْ آغَ سُوْكْتِ اِن تَأْمَنُهُ اچھیرے امانت کی دی ورسر بی دینارین یواش رفے لا يُعَدِّهِ إِلَيْكَ نہ ادا کیا غطا تا پیس وقت الا ما دمتا علی قائما مگر سو پوری چامی شجی تدا غا پخوا کی ولاڑوی تڑی بودے چی رو سیبو پسی و آغا روپے و آغا یواش رفے چدا نو آغی کی بہم دے یعنی کیونات کی آغا بو پورا کئینا ذلك بأنهم داد دي وجن جيقنا دوي قالوا واي ليس علينا نشتا پمون باند في الأمين سبيل فمال دا اميانو كي اس گنا دیکھا بس آگئی جدی کس گنا نشتا بتوتنا یعنی پا کلو طبیعت سر و پا کلو وغسر چی دینو آگئی خورایتنا
وَيَقُولُونَ هُوَ إِنْدُوِ جُوْرَيْا لَلَّهِ پَالَّا تَعْلَى بَانْدِيَا الْكَذِبَ دَرُوْغُ وَهُمْ يَعْلَمُونَ هُدُوِ إِلَمْ لَرِي دے تپاتا دا حقیقات ہر سا چی دینو آغا دے تپاتا دا حق و باطل بیاغم چی دینو دے یعنی باغی کی خیانات کی بَلَا مَنْ أَوْفَا ہر کل چی مخ کی دعا کی سبونا ذکر شو اس سرینہ قسم چی امانت دار دی یا اغیر پورا زیر ذکر کی او دے اغیر دعا صفتو نے ذکر کری دی سرینہ وفو یعنی احد چی دینو اغا پورا کئی چا سر واداو کی او پورا کئی دویم تقوا دو دوڑا اسباب دی پورا دے امانت دارے بلا بلکی من اوفا چا چی پورا والے اکڑو بے عہدی پلو زخ پل سرا وادا دی کری دا وادا دی پورا کا وَاتَّقَاوْ تَقْوَا يُكْرَا فَإِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَّقِينَ وَيَقِينًا اللَّهَ تَعْلَى مِنَ كَيْدَ مُتَّقِيَانُ سَرَا تم خالق چه متقیون وی تم خالق چه پریزگور وی اللہ رب العزت یا غی سرا مینہ کئی اللہ رب العزت تیم موجہ توسی کہ ہم دو صفتونا دے لوس پورا کونی وادی پورا کونی و اللہ رب العزت تی مجھے توسی کی تقوا و پریزگوری شدانو اغا پیدو کی هذا و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین یو اس وال دا شو چکنی کچا بن یعنی چا چا تا کارز ویر کو میں اغی زکوت شدانو اغا بو ویر کئی کا نبو ویر کئی حکم کارز چی اغا تو تا اغی امیلوی دنی توقعوی چکنی دو بموت امیلوی جی کار سو مرمودا کیوی مطلب دو دے جی تپ دوا کولا کی در تتوکوی جی گنی یرا دوا کولا پاس بو ملو شی پینزا کولا پاس بو ملو شی نو چی در تا امید وی چی دو کارس چی دانو دو بو موتا ملوی جی چا تا دیویر کڑا وی او تو تا امید وی چی گنی موتا بو ملوی جی نو بیا چی دانو آغا یا اغی زکوت چی دانو آغا بو تا امید کئی کارس دان اغی تو تا امید چی تا چی دو بو ملو شی و دی آغی آغا چی کم دینو آغا با تا زکوت با یاغی ویر که یا که بس سمرا آغا کار چی تا بس وی ویجی دا اس نمیلوی جی موتا گنیارا بس دو لارو نو بس یاغی زکوت چی کم دینو آغا بیا پا آغا ٹیم که ما ویر که بیا چی کلاو پس در تا میلوشی نو بخیر دی پا آغا ٹیم که چی دینو آغا یاغی زکوت چی دینو بیا پا آغا ٹیم که یاغی زکوت ویر که چی کم در تا امید ویجی دو بر تا میلوی جی آغا چی کن دین آغا بیا یا غیز اکوت در بندشتا دی غیز اکوت بوخ میر کئی دو آمین الحمدللہ رب العالمین والعاقبت للمتقین اللہم یا رب لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرت حسنتا وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب السقر وقنا عذاب المیزان الہ العالمین یا رحم الراحمین اللہ مصرح رحم وعمل آوکیم عفو درگزر معاملہ رسرہو کی اللہ سہولت و سنتیہ معاملہ رسرہو کی اللہ آدم علیہ السلام نوالی تروسہ پوری سمرہ مسلمانوں خوشوی جا اللہ تی ٹھولو بخشیش و مغفرت ہوگی اللہ پا دے حضر مجلس کی سمرہ خالق نوستی دے اخپل اخپل وان عزیز و اقربہ رشتہ دران والدین چا وفد شوی دی اللہ مجھ والدین وفد شوی دی اللہ تی ٹھولو سر رحم معاملہ ہو کی الہ العالمین اکابر عزوبون نے اخرات عزوبون نے وسوتی صغیر و کبیر گناہ نے معاف کی اللہ مجھ سے کم جاندی یا اللہ دین اسلام بانے تلانے توفیق رہتا نصیب کی اللہ ہر کس معافتوں و مصیبتوں و تکلیفوں و عذابوں و نموسطیں الہ العالمین یا ارحم الرحمین یا اللہ سکھ بیماران دے اسپتالوں کی دی کرونوں کی دی حضیر مجلس کی سکھ بیماران دی دی خپل خپلوانوں کی عزیز و اقرب و رشتہ داران و والدینوں کی سکھ بیماران دی اللہ چاہے دعوے پورے لی چاہنے دی یا اللہ تطول بیماران تا دینے کمال پورا رخ صحت ویر کی الہ العالمین صحت کامل عاجل مستمر دائم اور نصیب کی یا ارحم الرحمین یا اللہ چا اولاد نشتے خزانے غیب نہ ورتا نیک و صالح اولاد ویر کی اللہ چا اولاد دتے پنی کلر بند روڑے اللہ چا اولاد دے پین زخت منز بند روڑے اللہ نے امین چا اولاد دے غلط ماحول ای غلط سوسائٹی غلط نوستے پوسٹ غلط مجلسوں نے وسوتی اللہ کی قیامت پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت مناسب او گر دے اللہ کی قیامت پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک و رسول حق کو ثرت نصیب کی یا اللہ ایمش قبروں نے جنت بغیچے او گر دے اللہ جنت الفردوس کی اوچت مقام رتا نصیب کی الہ العالمین دنیا پا کونگوٹ کی چھتا مسلمانوں پا تکلیف کی دی عذاب کی دی مصیبات کی دی الہ العالمین یا غیر ٹھولو مسلمانوں غیبی مداد و غیبی نصراتو کی الہ العالمین یا ارحم الراحمین یا اللہ مظلومانو مدادو کی
May Allah zolimon zalam na ortan jat vir ki yatimon mazlumon madad ki la jumatuna madrasa mabad ki ilahul alamin jumatuna madrasa hi fazat mo ki ya arhamar rahimin ya akramal akramin mujdir gunangori khatakori Allah mujbanahu na maaf ki Allah gunahu na maaf ki saghira kabira amdan qasdan ilahul alamin khata'an nisyanan kisma gunahu na mukri di Allah dir gunangori Allah tole mujbanahu na tota malum di ilahul alamin مستورو گنہوں نہ بندے عفو در گزر کلم راہ کوش دے اللہ گنہوں نہ معاف کی اللہ گنہوں نہ معاف کی اللہ آئندہ دے نیک عمل کرنے توفیق رت نصیب کی گنہوں نہ محفوظات دی اللہ شیطان الہ رنا موسوتے رحمان اخبل الہ بندے اللہ اتنو توفیق رت نصیب کی الہ العالمین تو بھی توفیق رت نصیب کی اللہ ارشتونی تو بھی توفیق رت نصیب کی تو طرف رجوع کو یا اللہ تو بھی توفیق رت نصیب کی الہ العالمین نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چی کن خیر دعوگانی امت پر غشتی مش پر براکی قبولی و منظوری و گرزی مشرورن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پناہ غشتی اللہ مجھے آبی شکرون نوستی اللہ قرآن سرم امین پیدا کی قرآن سرم تعلق پیدا کی قرآن سرم رب جوڑ محبت و الفت و انس میں قرآن سرم پیدا کی اللہ دا قرآن پر دنیا کی پر قبر کی و پر آخرات کی اللہ مجھ ملگرے و گرزی الہ العالمین یا ارحم الرحمین یا اللہ یا ارحم الراحمین یہ قرآن خدمت پرمو فرمارگا پوری قبول و منظور و گرزے الہ العالمین کم خالق دیزے تر غلل ہے تو کلام اوریدن تر غلل ہے الہ العالمین یہ تو عظیم کلام اوریدن تر غلل ہے یا اللہ یہ دے قدمون پر نکے و بند بدال کی دیتا پورا پورا عجرون و صحبون ویر کی اللہ پا دی حضر مجلس کی چاہ پزرون کسی نیک خواہشات وی نیک حجات وی نیک مقصدون ہی اللہ یہ پخپل مدد سر آغا حجتون آغا مقصدون پورا کی الہ العالمین چا پا کرونو کی خفگرونو پریشنیوی جگاڑی الہ العالمین کرونو کی امن و خوشی سکون و راحت راولی پریشنی تکلیفون مصیبتون تنے لرے کی یا اللہ تی مجھ نرازی شی اللہ اخپل رضا را تنصیب ہو گرزے الہ العالمین فتنو شروع وقت مجھے فتنو شروع نوستے اللہ مجھ تا اخلاص نصیب کی ایریا کورین تکبر بغض حسد کی نا دشمنی عداوت اقت تعلق یا نموستے الہ العالمین یا ارحم الراحمین یا اللہ یا ارحم الراحمین مجھ تے اخلاص نصیب کی اللہ فتنو شرور وقت ہے اللہ مجھے فتنو شرور و نوست ہے اللہ دی دنیا و دی قابر و دی آخرات سختے و نم یا اللہ توسط ہے اللہ کیمات پر زمان نمارا تپشکلوس نصیب کی دستو زمان نمی نموست ہے اللہ پولی فسرات مندت من وطاسون کی الہ العالمین و اخبال رحم و فازل سرہ بغیر حساب کتاب و مجانات تدخل کی اللہ کے مات پریز اخبال عرش سورلون دی زیرہ تنصیب کی الہ العالمین یا ارحم الراحمین تک مجھ سر دی رحم معاملہ کی اللہ پہ ہر ذر کی مجھ حفاظت کون کے اگر زی اللہ ہر ذر کی مجھ عمل گرے اگر زی الہ العالمین پدین بندی رت استقامت نصیب کی ہمیشہ ہم پدین بندی قائم و دائم وسطی اللہ جوان پہ ایمان روکی اللہ مارک پہ ایمان سر روکی اللہ اخیر وقت کی مجھ پہ جواب بندی علیم لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ جاری اگر زی صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی محمد وعلی آلہ و اصحابہ و ذریات اجمعین برحمتک یا ارحم الرحیم.